اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم. نن زموږ د CCNA 14 نمبر لیکچر کې کوم ویلینز موږ شروع کړی دی په هغه کې 4 نمبر پارت دی او په دې کې موږ مزید د ویلینز په اړه کې څه انفارمیشن ګدر کاو څه لږ زیات لرنینګ وبګی کاو نو ریکارډینګ موږ په کلاس کې کړی دی نو راځي چې هغه ریکارډینګ واورو هغه وګورو نو کوم څه انفارمیشن دی تاسو دا غیر نوٹ کولای شئ او د ځان سره نوٹ بک راوالی دا کم کمانډ چې دلته په دې کم ویډیو لیکچر کې تاسو ته لکه شو کېږي نو هغه باقاعده د ځان سره په نوٹ بک کې لیکئ او ځان لته هارډ فارم کې کوم نوټس دي نو هغه جوړوئ ځکه چې د دې ویډیوز نه هم یوازې څه کار نه کېږي چې تاسو داسې ګورئ سړي نه یېر کېږي نو چې کله په نوٹ بک کې د دې نه ولیکئ نو فیوچر کې بیا که تاسو چېرته امپلیمنټیشن کوئ یا پریکټس کوئ نو چې تاسو ته بیا دغه کم هارډ فارم کې تاسو کم نوټس لیکلي دي نو د هغې نه تاسو هیلپ اخیستی شئ نو راځئ دغه کلاس په باره کې چې موږ نن وینو چې هغې کې موږ کوم ویلینز کړی دي نو چې هغه وګورو. نن زموږ د ټاپک چې کوم دی مرکز شو په ریل انوایرمنټ کې ریل ورلډ کې چې کوم ویلینز جوړېږي نن به موږ په هغې باندې خبره وکړو. یو مارکر راوړه مارکر نشته دی ګورئ په کمپنۍ کې چې تاسو کله لاړ شئ که نه نو په کمپنۍ کې دوه قسمه ډیټا دپاره یا به موږ وایو چې درې قسمه ډیټا دپاره نیټورکینګ شوی لکه خلک وایرلیس هم کنیکټ دي وایرډ هم کنیکټ دي د هغې نه علاوه دا نارمل ډیټا چې کوم ده هغه هم فلو کوي هغه هم سینډ کېږي او د هغې نه علاوه د وایس ډیټا هم رواني دا ډېر امپورټنټ دي چې زموږ سره یو سویچ او د دې سویچ سره داسې یو کیبل لګېدلی په هغې کې به زه داسې ویم چې دا داسې ټلیفون غونته کې دی او د ټلیفون نه یو کیبل تللی هغه په یو کمپیوټر کې لګېدلی ټاپل کې داسې چې زموږ سره په ریل ارګنایزیشنز کې په ریل ورلډ سیناریو داسې ده یخني مو شغل کوم ده ښه نو څه چل کېږي چې دلته زموږ سره فون وي په فون کې کیبل راغلی داسې دی یو کمپیوټر کنیکټ شوی دوه قسمه ډیټا زموږ سره په ارګنایزیشنز کې فلو کوي کومه یو نارمل ډیټا یو د وایس ډیټا دا چې تاسو کله ارګنایزیشنز ته لاړ شئ دا فون چې کوم یوز کېږي د سیسکو فون دي هغې ته آی پي فون وایي خو د آی پي فون دا کار دی چې دا ستا هغه وایس چې کوم دی هغه په دې نارمل ټریډیشنل کمپیوټر آی پي نیټورکس کې وایس ور آی پي چې څه ته وایي هغې په ذریعې وایي وي سي نارمل که زموږ سره یې خو به یا عام پی اس ټي ان چې کوم پبلیک سویچ ټلیفون سروس دی هغه به استعمالوو هغه ایکسپینسیو دی که زما سره یو خپل نیټورک جوړ کړی چې هم پې ډیټا موومنټ کوي او هم پې وایس کوي نو څه کنفیګریشن معمولا باندې کېږي دلته په راوټرو باندې کېږي په سویچونو باندې کېږي دا راوټر دی ورسره کنیکټ کړي دپاره انټرنټ کنیکشن والا وي پي این جوړ کړي چې څومره ارګنایزیشن سره په هر ملک کې دي هغه فری اف کاسټ کمیونیکیشن کولی شي په هغې باندې به د ټلیفون خرچه نه راځي صرف د ډي ایس ایل خرچه به راځي که به پبلیک آی پي اخیستي د هغې خرچه به راځي نور دیو یو سره فریلی کمیونیکیشن کولی شي نو زمونږ نن ټاپک دا دی زمونږ نن ټارګېټ دا دی چې د وایس سایډ باندې خو موږ کار نه کوو خو که موږ ته داسې سیناریو راشي چې ما ته ووایي چې ته ډیټا ویلینز هم جوړ کړه او د وایس لپاره هم ویلین جوړ کړه پوهېږئ نو موږ به څه چل کوو چې د وایس ډیټا چې کوم ده هغه به ځان سپریټ د دې نارمل ډیټا نه ځي نو د وایس ویلین به ځان لري د ډیټا ویلینز به ځان لري دا د ریل دنیا چې کوم دی د ریل ورلډ سیناریو ده د هغې ټاپالوي ده او دا پریکټیکلي موږ امپلیمنټ کړی دي کار پرې کړی دی ښه نو موږ به څه چل وکړو موږ به په دې سویچ کې دوه ویلینز جوړو یو د ډیټا دپاره یو د وایس لپاره چې د وایس ډیټا به ځان له فلو کوي د ډیټا نارمل ډیټا چې کوم ده هغه به ځان له فلو کوي هغه به ځان له ټریولینګ کوي نو موږ به راشو دلته به یو ویلین جوړ کړو ویلین 10 به شي او هغه به د ډیټا لپاره شي او بل به ویلین 20 شي هغه به د وایس لپاره شي بیا به دلته موږ د دې سویچ سره یو راوټر ولګوو او هغه راوټر کې موږ انټر ویلین راوټینګ هم وکړو او په دې راوټر کې به موږ ډي سی پي سرور کنفیګر کړو او د هغه ډي سی پي سرور په ذریعه باندې به دې ویلینز ته آی پي سینډ کېږي
نو اوس خبره دا ده چې د هر ویلین لپاره به سیپریټ نیټورک کې سیپریټ سب نیټ وایي ویلین لاجیکل ورچوال لوکل ایریا نیټورک دی د هر ویلین لپاره به ځان یونیک نیټورک کی سیم آی پی باندې هغه ولې کمیونیکیشن نشي کولای او کومه سیم آی پی استعمالو نو بیا دلته چې راوټر ته راځي نو په دې انټرفیس باندې کته سیم آی پی د دوه نیټورک ورکړي ته کانفلیکټ راځي مسالې راځي نو موږ پوزیشن کو چې زموږ سره یو کیبل ته لیک دا زموږ سره ټرنکی دلته موږ سب انټرفیس جوړی کو په دې باندې موږ سیسټم وکړو چې سی پی سرور به کنفیګر کو دوه پولز به جوړ کیو په کې 10 نیټورک د پاره یو په 20 نیټورک د پاره او بیا په دې یو کیبل باندې هم فون کنیکټ لري هم پی سی کنیکټ ده دې فون ورته وزنلا آی پی سینډ کیږي د دې 20 نیټورک نه او د 10 والا بچا دي سینډ کیږي ډیټا ته په یو کیبل باندې وزنلا قسمه آی پی سینډ کیږي سیټ باندې کې ټاپل کیږي دا څنګه کېدای شي ښه اوس مونږه په یو کیبل باندې په یو پورټ باندې دوه ډیوایسز نه کنیکټ کوو لکه دا فون او دا کمپیوټر نه کنیکټ کوو بیا به څه چل کوم چې دا فون بزان نه کیږي پورټي او د دې بزان نه یو راشه دا نارمل پورټ چې ګم دی دا چل وکا دا دغه 23 سنت او دا بل پورټ چې ګم دی دا 23 سنت کا او مسله دا راځي چې اوس بیا زموږ سره شي دی 48 پورټ سویچ دی په 48 ډیوایډ بای 24 دی کمپیوټر یې ولګي 24 دی فون ولګي دا زموږ سره راځي ایټا پالوجی نه دا موږ بل څه وکړو چې زموږ سره کمپیوټر 48 دی او فون سم 48 دی نو کومنګا ځان له فون په ځان له پورټ کنیکټ کوو کمپیوټر په ځان له پورټ کنیکټ کوو بیا زموږ سره دوه سویچونه پکاره 24 نه 48 سره لګاو بن کوم انرژي نه صحیح ده دا دغه بن غزا دغه وګه ایله صحیح ده ځواني کوم ده ها نو موږ څه چلو یو پورټ باندې هغه باندې موږ فون کنیکټ کو د فون نه بده په بیا موږ کمپیوټر کنیکټ کو پولز جوړ کو او ریل او دنیا ریل ورلد ټاپالوجی دا راځي چې پریکټیکل لري موږ امپلیمنټیشن وکړو سر ها ریل انوایرنمنت کې د سی پی بورډ په راوټر باندې نه دا په هغه سیناریو کې کېږي چې ارګنایزیشن دی چې دا غي سره ورکوټه غوندګي دا غي سره یو 20-25 کمپیوټر دي او هغه یو برانچ اپیس دی نو کوم برانچ اپیس کې ته پر راوټر باندې یو دغه کنفیګر کې د سی پی سرور سم مسئله نشته او که تاسو سره غټ ارګنایزیشن دی هډ اپیس نه په هډ اپیس کې به سو پر راوټر نه په هډ اپیس کې ځان یو سنټرلایز کمپیوټر پروتي او د سی پی سرور فیسیلیټي دا غي نه لري نور دا سیناریو زموږ سره په کم ځای کې وا زموږ سره په سعودي عرب کې بداسه شروع میوي هغه شروع کې بس شو په هغه شروع کې بغاړي نو هغه غاړو د پاره بزان لزان الته کسان نه سټاپ باو نو په هغه ځای کې به 20-25 کمپیوټر خلک ناس ته غټ ځای و چې ورننه وته یو ځان دنیا بوا نو هغه 20-25 خلک چې کم دي هغه ته به هم د فون ضرورت او هم ورته نارمل ډیټا ضرورت او دی به کاری کو د مین هډا پیس سره ډیټابیس به د هغه ځای کې ایکسس کړو نو وز دلته دیو ته لوکل یو راوټر پکاو یو سویچ پکارو چې هم دی د وایس کمیونیکیشن وکي او هم دی د نارمل ډیټا کمیونیکیشن وکي نو په دغه سیناریو کې دی ته ضرورت نه چې 20-25 کمپیوټر دی ته د ډي سی پی مولګوا بس ما غ راوټر دغه په ذریعہ ورته آی پی می ساين کېدا د وایس ور آی پی کمیونیکیشن په دغه راوټر باندې کېدو په دې کې یو کارت لګي هغه باندې د وایس فیچرز نه بلکې په دغه کې د وایس کنفیګریشن کیږي نو بیا د تسجیل کوي چې دا تل د وایس ډیټا موړي او نارمل ډیټا تل کمیونیکیټ کوي راوټر کې یو کارت لګي وایس ور آی پی په دې کې ځان له سره راوټر راځي چې هغه وایس سپورټ کوي سر کوم بهر وین ته مطلب وایس باندې نو زولین کې موږ په سوچز بیا کولې شو نه راوټر په کې خامخا لګي راوټر کته لین باندې کمیونیکیشن ک په وین باندې کې راوټر په کې خامخا لګي ځکه چې د وایس دا کنفیګریشن پر راوټر باندې کیږي یا د وایس د پر یو بل ځان له ډیوایس راځي اپ وایس سایډ باندې د پاره کې تاسو د وایس لپاره کنفیګریشن کولای شئ او کته سره یو راوټر په دې راوټر باندې ته نارمل ډیټا هم کمیونیکیټ کې او دغم کې په لوکل کې په آوټ سایډ باندې د وایس کنفیګریشن په سویچ باندې کې په سویچ ورته صرف ویلین جوړ شو ډي سی پی ورته راوټر نه راغی او کنفیګریشن هم د وایس پر راوټر باندې کېږي یو ورځ کدا سیمنګ د سی سی ان ای وکړو تاسو سره ټایم راشي ان شاء الله نو موږ به د وایس باندې هم یو لیب وکړو چې بیسیکلی په لوکل ایریا کې دا وایس څنګه ټریولینګ کوي څنګه به ځای کمیونیکیټ کومه هغه ایکسټنشن نمبر یې به څنګه ورکاو یو خدا په نارمل پی بی ایکس باندې کېږي او یو د سیسکو په سایډ باندې دی د سیسکو دغه لپاره بیا کنفیګریشن دی او سر دا مطلب ریل ارګنایزیشن کې اکثر مطلب دا ویډیو کانفرنسینګ چې کوم دا ډیوس کی
دا ټول وایس ور آی پی ټول د سیسکو په ډیوایس باندې کیږي نور ډیوایس هم د کمپنیو کې دي خو چې کم زبردست سټانډرډایز ډیوایس دي او هغه سیسکو په ډیوایس باندې کیږي دا غینه علاوه نور کمپنیان دي چې هغه هم د سیزونه جوړي د وایس او د ویډیو لپاره خو دا ټول چې کوم دی هم د سیم کانسپټ دی وایس ور آی پی ویډیو کانفرنسینګ تکول غواړي خالدین علاوه بیا زموږ سره د ذهن نه میوزي کته غواړي چې ستاسو د کمیونیکیشن دلته کېږي او زما د ټیلینار نمبر دی یا یو فون دی یا زونګ دی هغه ته بهر هم کمیونیکیشن وکړي نو بیا تعالی په کار چې ته پی ایس ټی ان سره کنیکټ دی پی ایس ټی ان یو کیبل لاغلی په راوټر کې په یو دغه اف ایکس او کارت ورته وایي غزه شی دی زما د ذهن وسوته د وایس لپاره پکاريږي نو بیا دغه نه موږ کیبل راولو په دغه راوټر په دغه انټرفیس کې ولګو په راوټر کې دنه کنفیګریشن دی نو دنه هم راوټر کمیونیکیټ کوي وایس او په آوټ سایډ باندې د پی ایس ټی ان سره په لینک باندې چې کوم دی هغه هم کمیونیکیټ کوي آوټ سایډ ته هم تللی شي که آوټ سایډ ته نه غواړي چې پی ایس ټی ان کنیکشن د سره نه دی پکار نیټورک د خپل کنیکټ دی هر ځای کې سکرینونه ولګوه وایس ډیټا هم پیځي ویډیو هم پیځي او د هغې لپاره ځان خپل فیډز دي نو موږ به راشو موږ به یو ټاپر وي داسې جوړ کړو چې یو سویچ به راوالو او سویچ به دلته کېږو په سویچ باندې هم کنفیګر کېږي موږ په سویچ باندې مخکې کړی او راوټر به اوس وکړو خو چې بیسټ طریقه داسې سیناریو نو په راوټر باندې کوئ ښه ځکه چې دی به کله کمیونیکیشن کوي نو هغه هر څه بدل ته راځي نو په کار چې دغه سپیسیفیک ویلین ته سپیسیفیک آی پی مې ساین کړي ځانه ځانه نیټورک یې ساین کړي دا سر موږ سویچینګ کې یو سویچینګ کیو ویلینز جوړاو خو د ویلینز لپاره په دې راوټر کې لږ کار دی نو د دې راوټر په کې ځکه میکس شوی د راوټر نه بغیر کېږي نه نور راوټر لا پاتې دی راوټینګ پاتې دی په راوټر زموږ کار نه دی دلته د آی پی فون یې نه په دې باندې به کلیک کوئ دا به راوړئ دا یو بچی دا زه غلط شوم فون اول لګي او کمپیوټر یې وروسته لګي हाँ ये देखिए बस चलो कम केबल भरा वालू स्ट्रेट फास्ट इथरनेट 0/1 बानी दावा लगे दो पकम बानी स्विच पोर्ट बानी او دا دلته څه چلو شو په پی سی باندې ولګید کله چې تاسو دا ډیوایس راوالئ دا فون او دی په دی دا فون دا سکیورټی کنه آی پی فون تاسو ته ما خولې دی دا دی دا آی پی فونز دی دا یې نه دا آی پی فون دی دا آی پی فون دی دا چې ته کله راوالي کنه دا دې سره چوت کې د په دې بیک سایډ باندې څه چل کېږي په دې باندې ورته کیبل لګي وایر لګي لکه دا عام ټلیفوني کنه دا په کم ځای کې وایر لګي او دې لپاره چې کوم وایس ور آی پی ته بیا کنفیګریشن وکړي د سیسکو له سایډ دا سیسکو جیبر یو اپلیکیشن دی چې دا اپلیکیشن ته په کمپیوټر انسټال کستا سره دی فون نه بس دا اپلیکیشن صرف کلاو کله که بس کا به څنګه کمیونیکیشن کې نو تا یو سړی د ټلیفون نه تا د کال میلاو کو په دې باندې ته راځي په سکرین باندې خدا اپلیکیشن ته په موبایل کې هم انسټال ولای شي صرف نیټ د سره پکار دی او وی پی ان کنیکشن د سره پکار دی خپل نیټورک سره کنیکټ بس اني ټایم ته خلک ډایل کولی شي په گاډي کې رواني ارسه کې رواني اسکایپ فری اپ کا صرف د انټرنیټ خرچه ولا بس راځي نو دا زموږ سره څه شي دي آی پی فونز دي او په دې آی پی فونز کې کوم دی د نن آی اس څنګه چې اپریټینګ سیستم څنګه چې بده دغه کې موبایل کې نو د خپل کنفیګریشن بیا کېږي تاسو وایي کسی के लिए बल अप्रूव करी सिर्फ जियो हम क्या होता हाँ और फिर बता टेलीफोन बस रहते صحیح صحیح ها اوس چې کله منګه د دې آی پی فون منګه دا بیک سایډ وګورو نو دلته په دې کې دا اس دبليو لیکل دی تاسو ته بنه ښکاري صحیح او دې سایډ ته پی سی لیکل دی نو په دې سایډ باندې چې کوم د سویچ نه کیبل راشي دا ار جی 45 کنیکټر په دې باندې لګي ایترنیټ کیبل باندې نو د سویچ نه چې کیبل لګي سویچ ته بزي او بیا به د دې پی سی نه اوزي نو په کمپیوټر په لین کارت کې بلګي په دې باندې دوه پیچ کارت لګي دوه کیبل لګي یو راغی د پی د سویچ نه په سویچ پورټ باندې په فون ولګید او بل د فون د
پی سي پورټ نه لاړ په پی سي کمپیوټر کې بولېږي او په دې باندې تاسو بیا دغه کم دغه ته لګي هغه مایک غوندې ورته لګي کنه دا سیمبل ور کړو دا نارمل ټلیفون نو هغه باندې هم لګول شي دا RS232 باندې په دې باندې کته سو دې تاسو دغه انسټالې سپریټینګ سیستم ورته انسټالې سه کنفیګریشن پکې کنه په دې پورټ باندې تکول شي خانو بیا موږ راشو او د دې ټولو با کیبلینګ وکړو او راو شو دا کنټرول سره ونی سو دا په پورټ 2 باندې د دې سره په سوئچ کنیکټ شو بیا دې پی سي د دې نه فاس ایترنیټ په پی سي باندې د دې نه په سوئچ باندې په پورټ 3 باندې د دې نه په سوئچ پی سي او سوئچ 4 باندې او دا غینه پس د دې یو کیبل راواله چې دا موږ سره بګیږي ایترنیټ 0/1 او د دې سره هم کنیکټیویټي وکړه 0/0 باندې سټریټ پکار دی ها دلته زموږ سره دوه ویلینز راشي ویلین 10 او د دې نیم بشي ډیټا کوایس او د دې بشي آی پی بشي 192.168.10.0/24 او ویلین 20 بشي د او نیم بلغي شي وایس او دا غي پی بشي 192.168.20.0/24 دا غینه بعد کته سو ته ویني دا ریټ دي زموږ سره او سوئچ کې کومنګ ویل چې بای ډیفالت د سوئچر پورټ اني او دلته اورنج سټیټ کې د خپل تر دی فون ته چې کوم دی سچل کېږي دې ته لا پاور نه راغلی نو دې ته پاور په دوه طریقو باندې راتلی شي یو ته اډاپټر ولګو یا ورته هغه سوئچ ولګو چې هغه پی وی سوئچ نو په پی وی باندې وسره د دې کنیکټیویټي کېږي د دې سوئچ نه ته پاور هم ملويږي کم دغه سپیسیفاید وولټیج هغه ورته ملويږي نو را به شي په دې کمپیوټر باندې وزم سره پیکاټر سر دی په دې ځکه دا اډاپټر دی دای نه دا په دې وګ نه ونی سي دا براوړې په دې پورټ باندې ولګوي په دې باندې ولګي دې اوس داسې ګرین سټیټ لاړ شي अब زوم ان کوي دراوالي دې کارنر دا دلته پرې دی دا با نو ګورې مونږ اوس جی یو آی ګورې جی یو آی دا نام سره داسې شکل دی بیک سایډ دلته دی دا بیک سایډ دی او فرنٹ سایډ دا دی په دې کې څه کنفیګریشن کېږي دلته پکې ریسیټینګ بټن دی نه دی کې بیا ته هغه مینو زرا وروړي خو دې کې اوس څه کنفیګریشن نه دی شوی ها را به شو په دې باندې به دوه ویلین جوړ کړو کوم ویلین د ډیټا وایس enable configure terminal host name s1 show VLAN 10 name data VLAN 20 name data no voice دلته کتا سو ګورې مې یو کمانډ ورکو په یو VLAN کې زرا له مدد تمول څه چلو کو VLAN 10 name data دې ایگزیټ شوی نه ما بل می ټایپ کو VLAN 20 voice دا سم تاسو کولای شئ ها VLAN 10 name data VLAN 20 دا څه پکې لیکي VLAN 30 لکه ته ایگزیټ کېدې نشي دا وشو ها اوس پدې کې نوې خبره را لې اوس کتا سو چرته ځای او یو VLAN مونږ په ډېرو طریقو غوړه جوړولې شو ها د VLANs نه یې د کریشن لپاره ډېرې طریقې دي خدا کوم چې تاسو ما خو دا سټانډرډ طریقه ده اوس تراله او یو انټرفیس ته او هغه VLANs تاسو سره نشته تاسو زموږ ټیم یې ته ولې VLAN جوړ کړئ خو بس ډایرکټ راځه انټرفیس یو VLAN نمبر ورکوا نو کله دا انټرفیس د لپاره VLAN نو VLAN ولې جوړ کی ک VLAN خو الریډي ورته سین کی کنه نو VLAN ول هم جوړ کی پورټ ورته سین کی راشي زر ته کمانډ کوما انټرفیس فاسیټن 0/10 स्विच पोर्ट मोड एक्सेस का स्विच पोर्ट एक्सेस का VLAN 50 था दिस इज so well switch port ची कम दे 50 था मी सेंड शो एक्सेस VLAN does not exist for creating VLAN 50 VLAN इन जोड़ कोरा शे वेरीफाई के जोड़ शो करना डू शो VLAN brief वो सिर्फ दारी की तरी 50 था ना वो दारी नेम का हो गई چې موږ VLAN رینیم کوو نو څه کمانډ ورکو VLAN 50 name new do show VLAN brief جوړولې شو
په دې طریقه باندې هم ویلین جوړیږي. ښه یو بله طریقه ده چې زموږ سره داسې راوټر یا سویچ دغه راوټر نه موږ سویچ جوړو نو په هغې دپاره موږ په دې پریویلیج موډ کې هم ویلین جوړولی شو. پریویلیج موډ کې دلته کمانډ دی ویلین ډیټابیس چې دا ور انټر کما نو زه دې ویلین موډ ته ننوتم وینئ. ښه دلته اوس ته سجل کوو ویلین 60 او ویلین 70 او ډو شو ویلین بریف کمانډ ورکانه شو وی او د دې نه وځي ایگزیټ شمه. ښه دلته زه داسې کوم کنه په اصل کې دا سیس تاسو ته ما دا خو چې هغه ویلینس رینیم کولی نه شو دلته په دې حالتو کې نه شو. خو که زه لاړ شم کمانډ ورکم ویلین څه شی 80 او د هغې نه پس ورته هیلپ والم نیم کیورډ ورکم په یو لاین باندې نو دلته زه رینیم کولی شم. 80 د څه دپاره شو خان نوم مې ورکو نو ګوره ویلین 80 جوړم کو او خان او که تاسو نیم ورنه کړئ نو بس صرف هغه څه چل کوي بغیر د نیم نه جوړیږي. ښه د دې اوسه پورې کنفیګریشن وشو په دې کې راته لګېده سیو شوي نه چې دې ته کله ایگزیټ شي د کنفیګریشن سیو شي د ویلین سره پرمننټ شي. ګوره چې دې نه موږ ایگزیټ شو که نه ایگزیټینګ او اپلای کمپلیټ راشي وس شو ویلین بریف کمانډ ورکوي نو دا ډیټا دا موږ جوړ کړی دا په عامو حالاتو کې جوړ کو دا موږ جوړ کو خو دې ورسره بیا موږ نوم ورکو ویلین ډیلیټ کوئ نو راشئ کانف ټي نو ویلین 80 نو ویلین 70 نو ویلین 60 نیو نو په نوم نه په نمبر په ویلین جوړوي په نمبر په ویلین ډیلیټ کوئ. دا نوم ورته موږ صرف د ځان لپاره یو لیبل ورکوو چې موږ ته پته لګي چې دا ویلین د چا دی. او اوس د دې نه اینډ کا شو ویلین بریف کمانډ ورکړه نو دا دې زما سره. ښه اوس په دې کې دغه وایس نه زه لاړم ګوره اوس ټربل شوټینګ سایډ ته ځو. صحیح ده موږ هسې چل کوو کانف ټي نو ویلین 50 وشو. ښه اینډ شو ویلین بریف په دې کې پورټ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 11 10 شو وزن د خبرې دي ستا سره 24 پورټ سویچ دی او دلته تا ته پورټس نه ښکاري څه چل به شوی د دې درې وجه کېدی شي. ګورئ راشئ څه چل مې وکړو کانف ټي انټرفیس رینج فاسي ترنټ 0/1 نه واله 24 ګورئ سویچ پورټ موډ ایکسیس کا سویچ پورټ ایکسیس کا ویلین 100 تا وشو اینډ کوي شو ویلین بریف 100 تراله دراله 100 تک نه ویلین ورته جوړم شو او کانف ټي نو ویلین 100 اینډ کوي شو 10 ذخیر دې زو دا بیا جوړ کانف ټي نو ویلین 100 اینډ کوي شو ویلین بریف انټرفیس یې شوی. هر کله چې تاسو ویلین ډیلیټ کوئ دا غینه خبره ده چې مخکې دا انټرفیس ډیفالت ویلین ته ویسای ویلین 1 ته اساین کړئ. څنګه به اساین کوو کانف ټي انټرفیس رینج فاسي ترنټ 0/1 نه واله 24 پورې سویچ پورټ موډ ایکسیس کو الریډي وګنا سویچ پورټ ایکسیس کو ویلین 1 تا مخ نو چې کله ته د 100 نه راواغستې 1 ته اساین کړئ بیا ویلین ډیلیټ کا اول ته دې چل کې چې په کاټن کې دی ویلینز ور پورټونه ور ارتي دي او هغه کاټن ټوټل گزاري چې کاټن گزاري ول هغه نه ویلینز را لري کا سامان تر لري کا تاسو کاټن لري کا نو که په کاټن کې سره سامان وشته خور څه دی ویوړو اوس د دې سره دا طریقه هم کیږي د دې دا ویلین ډیلیټ شوی د انټرفیس هغه ته ساين ان وزن د هاید دی نو په دې حالت کې هم کته کمانډ ورکړي چې سویچ پورټ انټرفیس رینج دا شو زموږ سره او سویچ پورټ ایکسس کوي ویلین 1 تا نو هغه 20 نه بدا ویلین 1 ته بیرته راخاره شي را وشي 1 کا کنه دو شو ویلین بریف رالی 1 تا کنه ویلین ډیلیټ شوی دلته زموږ سره کدا پورټونه نشو کېدا درې وجونه کېدې شي دا یا دا انټرفیس لیر 3 انټرفیس دی کا سویچ زموږ سره او سویچ کې مونږ رالو دلته مونږ ویلین جوړ او ویلین ته انټرفیس یې سین کو 24 انټرفیس دي 48 پورټونه دي او هغه پورټونه د زموږ سره نه ښکاري نو د دې دا مطلب دی چې دا پورټ څه شی دی دا پورټ لیر 3 پورټ ته وخته دی
دا څه اپریشن څه کوي لیر 3 کوي یو وجه دا کېدای شي دویمه وجه دا یو ویلین ته اساین کړی شوی خو هغه ویلین ډیلیټ کړی شوی دی او دا پورټ ته مینولی بل ځای کې ته نه دی مو شوي ځکه هایډ دی او دریم دا پورټ چې کوم دی دا ټرنک دی یا دا پورټ ټرنک شوی دی یا دا ویلین د دې دپاره چې کوم پورټ چاته اساین شوی هغه ویلین ډیلیټ شوی دی دا پورټ دغه ته نه دی مو شوي او یا دا پورټ زموږ سره لیر 3 کې دی پوهېږئ راشه زه ګوره دا ټرنک کوم که نه دا زه دا دوه پورټونه ټرنک کوم دا به د دې ځای نه اوس ورک شي پوهېږئ انټرفیس رینج ګیګا ایترنیټ دا زه تاسو ته صرف ښیم ګیګا ایترنیټ 0/1 نه والا 2 پورې سویچ پورټ موډ او ټرنک اوس صرف د دې کنیکټیویټي پکار ده اینډ کوي دا سویچ دا دغه شو ویلین بریف دا زموږ سره څه شی دی پیک ټریسر دی نو کنیکټ نه دی ځکه دلته دا دي چې دا اوس کنیکټ شي څنګه که نه زه ورته یو سویچ بل راوړم او دې سویچ کې که په کراس یې کنیکټ کړو که په هر یو خو چې صرف د دې بجلي ورته راشي کراس کیبل به راولو په ګیګا 0/0 یہ صرف زما سره دا پورټونه اپ شي فاست فارورډ کا راشه وزل ته مخ کې دا څه شی دلته وګنا شته دلته وس راشه شو ویلین بریف کوي نو ګیګا ایترنیټ څه شو سوجه دا انټرفیس یا ټرنک دی یا دا انټرفیس چاته اساین شوی ویلین ډیلیټ شوی دی چرته مینول دی بیرته بل ځای کې مو شوی نه دی او یا دا انټرفیس لیر 3 دی بس خبره ختمه راشه واپس د دې نه دا سویچ وېسای او دا بیرته په سټریټ کیبل باندې په ګیګا ایترنیټ 0/1 ما الریډي ټرنک کو نو وځي ته بیا ضرورت نشي چې بیا په فیوچر کې ټرنک کوم خو کنه نو بیا خنه چې منګه ټرنک کو په کنفیګریشن کو دا خو بیسیک ټربل شوټینګ خبرې وي راځو واپس بیرته چرته ویلینز تا وایس ویلین هم جوړ کو او دا ویلینز دو جوړ شو هغه یو 10 زمانه ډیلیټ شوی ښه شو ویلین بریف کما نو 20 شته او 10 نشته نو کانټي ویلین 10 نیم ډیټا این شو ویلین بریف شته وس 1020 راشي وځي ته انټرفیس اساین کولې سو 24 وان انټرفیس اساین کولې دا بیرته دلته رااله ولې ډسکنیکټ دي سو کو سره کنیکټ نه چې دا اپ شي ټرنک دی به یې نه ورکیږي ها وس به مونږه سچل وګو انټرفیس اساین کو 24 وان انټرفیس دی په 24 باندې هم فونز کنیکټ دي هم په پی سی کنیکټ دي نو دا نارمل ډیټا د پاره چې اساین کو هغه جوړ کمانډ خو دا وایس د پاره لګه قصه اوس بدل لا چې یو پورټ دی ما تاسو ته ویلو چې یو پورټ با په یو ټایم باندې د یو ویلین ممبري یو پورټ با د یو ویلین ممبري اوس به یو پورټ موږ دوه ویلین ته ور اساین کو ولی که یو پورټ په یو ټایم باندې د یو ویلین ممبر وي نو بیا موږ څه چل کولای چې 24 پورټ به موږ دغه ته اساین کولای 24 به موږ ته اساین کولای مسله وا نو انګریزانو چې دا مسله وسل کول غواړي خیر دی د یو پورټ ته دوه ویلینز ته اساین کو په یو ټایم باندې به یو پورټ د یو ډیټا ممبري یا به د یو وایس ممبري دوه ویلینز ته جوړ کړه او دوه د وایس تیم دا پورټ به د یو وایس ممبري دغه دوه وایس په یو ټایم باندې دا ممبر کېدای نشي او یا ته دوه ډیټا جوړ کړه نو دا پورټ به په یو ټایم باندې د یو ډیټا ممبري د دوه بنئ کدا ته څه چل کې زه درته اوس مثال درکوم ما دلته اوس څه چل وکړو ډیټا 10 هم دی کنه او د ډیټا لپاره مې 11 هم جوړ کړو دا پورټ چې ما اف ا 0/1 راواغېستو دې ته مې اساین کوم نو کدا زه دې ته اساین کوم دا ولې دې نه سویپ کېږي مو کېږي دلته به راځي او که هلته اساین کوم دلته به ځي په یو ټایم باندې به دا د یو ډیټا ممبري او دا د ډیټا ممبر به هم او د وایس سره هم کولی شي خو د یو وایس سره دوه ته نشي اساین کولی لکه ته داسې نشي کولی چې دا فاست انټرنیټ د ویلین 20 او د ویلین 30 وایس هم ممبر شي نه یو به د وایس کېږي یو به د ډیټا کېږي د دوه ویلینو کېدای شي خو د هغه ویلینو کېدای شي چې هغه به ډیټا او وایس وي کنه پوهېږئ نه سر دوه ویلین ډیټا نشو کولی نه دوه ډیټا نشو کولی دوه وایس نشو کولی یو وایس یو ډیټا کولی شو دا پاسیبیلیټي ده
او په نارمل حالت کې موږ وایس نه راغلی مخکې نو موږ سوي چې دا موږ یا یو ویلین ته بیسین کو هغه ټیم موږ ویل پرایمري بابا هغه ټیم و دا سي هاي سکول راغلی یو ویګای ها جوړاو شو موږ بدلتا کمانډ سوال وو وعلیکم السلام راځي تاسو بیا دا ولې بس تاسو کمه واو کمانډ ورته سوال کو کمانډ ورته ورکو انټرفیس رینج فاس ایترنیٹ 0/1 نواله د 24 پورې स्विच पोर्ट मोड एक्सेस का स्विच पोर्ट एक्सेस का VLAN 10 था वशो स्विच पोर्ट वॉइस VLAN 20 چې د وایس د لپاره پورټ اساین کوي غنا نارمل د لپاره اساین کوي کیورډ ایکسس ته د وایس د لپاره وایس ته نور کمانډ ټوټل سیم دی دیږي به ګوري خیال ساتي په دې کې سړی په سایت کې د ذهن نوتی نو بیا مسلې کېږي کوم زرا شمډو شو VLAN brief کمانډ ورک منو ګورئ د 10 د لپاره هم هغه 24 پورټه کاپی کړی دي او دغه پورټونو یو کاپی اغېستې ده او دلته هم اساین کړی دي ویګای نو زمونږه پورټس هم وایس ته اساین شو او هم نارمل ډیټا تا راځو اس منګه د دې هر یو د لپاره پر راوټر باندې بس تیږي په وایس ورای په د لپاره چې کوم کنفیګریشن او د دې ویلین جوړولو د پورټونو اساین کول خبره هلته ختمه شو راځي وس راوټر تا پر راوټر کې بس چلو کو پر راوټر کې بعد د دې دوه ویلینز د لپاره سب انټرفیس جوړې کو او دلته بیا دوه پولز جوړ کو په ډي سي پی سرور کې موږ ورته وایو چې د 10 لپاره بټن ای پی سین کېږي د 20 دا با 20 تا انیبل کانټي host name r1 interface first and 0/0 dot 10 the data the para 10 ka encapsulation dot 1 के द 4 data पे राजी द 10 VLAN IP बेसिस है IP वडवर का खुदा IP बद टूल पर गेटवे की वर्क है नो शटडाउन उनका का कमांड है इंटरफेस फास्ट and 0/0 dot 20 encapsulation dot 1 के द 20 data दे पे राजी और दगा 20 नेटवर्क द पारा वा द टोलो गेटवे 192.168.20 और दगे बदा सबनेट मास्क की और नो शटडाउन है का नो शटडाउन खुद द कार न कई इंटरफेस फास्ट and 0/0 नो शटडाउन का वशो द इंटरफेस वस असाइन दी खो IP एड्रेस दी तो लादने दे असाइन न बई शी असाइन की दे और दल तमंग ला पकार दी दा ट्रंक को खा ऑलरेडी मंग ट्रंक कड़े दा गोरे मस्ट याद साथे दा कॉन्फ़िगरेशन के लिए गई कांफती इंटरफेस की गई इथरनेट 0/1 स्विच पोर्ट मोड ट्रंक स्विच पोर्ट ट्रंक अलाउड VLAN ऑल इन कई राइट कई दा ऑलरेडी मम्मा के ट्रंक कड़े तो दा वीडियो हो रही है ना पाई की दा ट्रंक शेयर नहीं दा ट्रंक के लेके फास्ट फॉरवर्ड की जिग्री सम सरा रा को जुदल तब हो रही था IP सेंड की गने सेंड की IP ورته اساین شو نه دی اساین دا IP په اډرس را به شو پدې کې دوه پول جوړ کو درالم conft IP DCP pool data any name د ډیټا د پر جوړ شو نیټورک کې څه شی دی 192.168.10.0 255.255.255.0 وشو د دې نه مخکې خبره دا و چې دا ما ایکسکلود کړی وي IP DCP excluded addresses 192.168.10.1 نواله 192.168.10.11 پورې چاته مې سین کا دا شو د 20 رینج مې ایکسکلود کا په 20 کې چاته د مې سین کو دا کی IP نشوي دا به څه چل کوم دا به سرور ہوتا راوټر ہوتا سویچونه ہوتا د مانجمنت لپاره په نیټورک کې به ما ریزرو کړی دا ما ځان لپاره ریزرو کړی دا څه چل نه ورکول غواړم دا اول ریمو ک بیا را شغړې CP پول تا IP DCP پول ډیټا الریډي هو پکې دا کمانډ موږ ورکړې دی کنه بیا پکې د دویم ضرورت نشته دی ها بیا ورته څه چل وکا डिफॉल्ट राउटर به زمونږ څه شي 192.168.10. د سب انټرفیس صحیح پیوا دا وکنه دا ور کوي DNS سرور ورته وخایې ک DNS سرور د سره او ک DNS سرور نه نو بس د راوټر IP ورته ورکا چې کم تا 192.168.10.1 د دې DCP سرویسز پرووایډ کوي دا یو پول جوړ شو اینډ کوي اینډ نه ایگزیټ پکارو ښه IP DCP پول
پول د چا لپاره جوړ کا وایس اني نیم ورکولی شي خو زه د ځان لپاره دلته اسانتیا لپاره کوم چې دا پول د چا لپاره جوړ دی دا د چا لپاره جوړ دی ښه دلته ورته ورکړي نیټورک زما سره څه شی دی 192.168.20.0 255.255.255.0 डिफॉल्ट राउटर एक्सक्लूड कड़ी में ऑलरेडी हूँ मख क्या करें एक्सक्लूड शो करना तब दा वीडियो पर भी पूछे शायद 192.168.20.1 255.255.255.0 ना सबनेट मास नो पका DNS 192.168.20.1 इंड कई खबर खत्मा دغه زمونږه د وایس ویلین جوړولو د ډیټا ویلین جوړولو پورټونه اساین کولو بیا دلته راتللو سب انټرفیس ورته جوړو چې انټر ویلین راوټینګ کوي چې هم وایس والا او ویډیو والا څه چل کوي په دې دوه باندې ډیټا تللی شي دا غینه علاوه موږ ډي سي پی سرور انیبل کو چې ډي سي پی سرور په ذریعہ باندې به د وایس لپاره ځان لای پیری سین کیږي د ډیټا لپاره به ځان لای سین کیږي راشي ویریفای کوي دلته راشي او دې باندې وګورئ ریکویسټ کوي د 10 نمبر دی سین شو د 10 نمبر دی سین شو د 11 مې دی سین کړي ځکه چې دا مخکې زما خیال چې هغه 10 او 12 ایساین دا ها دا خو دلته ایساین شوی او زه په دې باندې داسې کلیک نشم کولی چې دا ما دلته شو کړي خو صرف دا ماوس پې داسې ډریګ کړي چې دا اوس ریل آی پی فون وی که نه دې به تاسو ته ښولي چې آی پي دلته به آی پي لیکلی 192.168.20.12 ایساین شوي ده درته دلته راشئ 192.168.20.13/24 दलते इसेंड कड़ी दा 192.168.20.16/24 और डिफॉल्ट गेटवे दा वर कड़े दे नोर पदी की दा वॉइस वर आई बी दा पर खपल कॉन्फ़िगरेशन ने चेक बेमंगा कड़े दा फोन बस जंग सरा आन वे होए गई और पदी बने दा सी क्लिक कमा नो दा कॉन्फ़िगरिंग सीएम लिस्ट दा दी दा पर दा वॉइस वर आई बी कॉन्फ़िगरेशन ने चेक वर सरा वशिन दा खपल वाली बिया आन चेवे दा आईपी एड्रेस सर इंफॉर्मेशन बता देता खई होए गई خراشي زه د دې ځای نه دا کمپیوټر پین دا پین کوم چې کمیونیکیشن کی کنه دا سای پی 20.13 پین کوي 192.168.20.13 د کمپیوټر نه فون پین کوما وس د وایس ډیټا ځان نه دا نارمل ډیټا ځان نه دا که په وایس کې براډکاسټ کیږي د نارمل ته نه راځي که په نارمل کې براډکاسټ کیږي هغه طرف ته نه ځي ها نو دا زمونږ څه شی وایس او نارمل ډیټا دا په یو کیبل باندې کنیکټ دی سوچ ته فکر وکړئ یو کیبل باندې کنیکټ دی فون ته د 10 آی پی د 20 سین کې وي د 10 سین کې دا څه قصه ده په دې باندې به سوچ وکړئ ثواب ان شاء الله غپ لګوم څه چل کېږي راوټر دلته دی دلته می پول جوړ کړي پر راوټر کې پول می پر راوټر کې جوړ کړی دی راوټر دلته کنیکټ دی سوئچ سره دا ټرانک دی دلته سب انټرفیس جوړې شوی دی دا د یو ویلین ممبران دي دا د بل ویلین ممبران دي چې کوم د ویلین ممبر دی هغه د خپل ویلین نه ورته پی سین کېږي او د خپل سین کېږي د 10 دلته 20 دلته سین کېږي 10 دلته سین کېږي دا څه وجه ده بیهایند د سین څه خبره ده په دې باندې سوچ فکر وکړئ سرچ وکړئ ثواب ان شاء الله غپ لګوم نو دا زموږ نن د CCNA لیکچرو د ویلینز په اړه کې موږ څه انفارمیشن پدې کې واغستو بس دعاګانې کوي دعاګانو کې یاد ساتئ فیوچر کې بیا ملاقات کیږي الله حافظ